د کڼو خار دی پکې غږ څوک د خپل ځان نه اوري د کڼو خار دی پکې غږ څوک د خپل ځان نه اوري ته انقلاب نری وهې هو څوک قربان نه د کڼو خار دی پکې غږ څوک د خپل ځان نه اوري ته انقلاب نری وهې خو څوک قربان نه اوري خو زه څه خبر وم چې به دا خلک لا خدای منکر وي زه څه خبر وم چې به دا خلک لا خدای منکر وي زه څه خبر وم چې به دا خلک اذان نه اوري زه څه خبر وم چې به دا خلک لا خدای منکر وي او زه څه خبر وم چې به دا خلک اذان نه اوري جمشید صاحب شعر ده چې پښتانه کافران شوي دي کدی کون شوي چې پښتانه کافران شوي دي کدی کون شوي دوی خو مخونه وهي ویر کړي خو اسمان نه اوري غزل ده چې اجازت ورو مولا دې ګوټو کړي او موږ به تلاوت وکړو مولا دې ګوټو کړي او موږ به تلاوت وکړو راځئ ماښام دې چې بدل بدل عادت وکړو مولا دې ګوټو کړي او مونږ به تلاوت وکړو راځئ ماښام دی چې بدل بدل عادت وکړو نن شعر ده چې راځئ چې نن خو بتکده کې ټنډې ولګو راځئ چې نن خو بتکده کې ټنډې ولګو راځئ چې نن خو کنه غوره عبادت وکړو نن سکندر صاحب شعر ده چې زمونږ بچي په مدرسو کې ترې پامن نه دي زمونږ بچي په مدرسو کې ترې پامن نه دي څه بستایي مونږ د دغه ریاست وکړو نو د وخت خدایانو د سجدې نه انکار وکړو د وخت خدایانو د سجدې نه انکار وکړو یو لیونی بیا ژوندن نه بغاوت وکړو نن د وخت خدایانو د سجدې نه انکار وکړو یو لیونی بیا ژوندن نه بغاوت وکړو او شعر ده چې زما بچی څوکیدار جوړ کړو د خپلو بنګلو زما بچی څوکیدار جوړ کړو د خپلو بنګلو چې کوم سړی زما د وینې تجارت وکړو من زما بچی څوکیدار جوړ کړو د خپلو بنګلو چې کوم سړی زما د وینې تجارت وکړو او د دغه ښار ښکلي خو خلق ښکلاوي کیسو کې د دغه ښار ښکلي خو خلق ښکلاوي کیسو کې په کوم هنر موږ ترې د زړونو حفاظت وکړو نن او چې هغه کس ته مخامخ د زړه خبره وکړو چې هغه کس ته مخامخ د زړه خبره وکړو موږ بې زړه خلک به دومره لوی جرأت وکړو مننه چې هغه کس ته مخامخ د زړه خبره وکړو موږ بې زړه خلک به دومره لوی جرأت وکړو او مکتار دا بیداب صاحب چې ښکلي کا خدای سامې ده څومره زورور پیدا دي ښکلي کا خدای سامې ده څومره زورور پیدا دي مونږ هم بې وسې چې شو خدای ته شکایت وکړو